بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند لارې د خبرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع ژوند د نبوي لارښوونو په رڼا کې. درنو اورېدونکو، د دنیا په حرص او د مال د لاسته راوړلو په سیالۍ کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم امت د هیڅ قوم څخه شاته نه دی پاتې. انحطاط او پستی هیڅ داسې کنده نشته چې هلته موږ پخه نه وي. د مادي پرمختګ په مینه او عشق کې مو په خپل ملي غیرت د سودا کولو څخه هم ډډه ونه کړه. دا بېله خبره ده چې موږ په مادي لحاظ د کافرو قومونو مقام ته ونه رسېدو. کیدای شي موږ د هغوی په تقلید کې د عقل څخه کار نه وي اخیستی، او په دې کې هیڅ شک نشته چې د هغوی خرابۍ او کمزوری مو ټولې اخیستی. د هغه نتیجه دا شو چې نه مو په مادي اعتبار پرمختګ او ترقی وکړه، او نه مو په دینی اخلاقی او سیاسی لحاظ د اسلام د نمایندگی او علم برداری حق ادا کړه. هر څوک د اسلامی امت دا زوال او انحطاط د سر په سترګو لیدلی شي. د انسانانو په جامه کې ډیر لیوان د میګو او وزو دا خوره وره رمه چې اسلامی امت دی، چې چیرته وغواړي سوک کوي. د خفګان خبره خدا ده چې د دې زوال او انحطاط څخه د امت هیڅ قشر بچ نه دی پاتې شوی. زموږ لوی اکثریت په عملي توګه د اسلام څخه بېزاره او لرې دي. زموږ خواص، مشران او د اثر او نفوس خاوندان د خپل اقتدار، عزت او اقتصاد د مضبوطولو او استحکام په کار کې مشغول دي. او هغه اسلام چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په عملي توګه په ځمکه قائم او حاکم کړی و، هیڅ چیرې په نظر نه راځي. زموږ له نظر د امت د دې زوال، پستی او انحطاط ځینې لاملونه شته. اول، د دنیا سره بې کچه مینه او محبت. د مال او دولت د راټولولو او جمع کولو په جنون او لیونتوب کې د بېدینه خلکو څخه په هیڅ توګه وروسته نه یو. لکه څنګه چې هغوی دنیا ته ژوند ویلی او د مال او دولت په راټولولو کې د جنون او لیونتوب مرتبې ته رسېدلی دي، همدا عادت نن مسلمانان واخیستی. د حلال او حرام هیڅ توپیر نه کوي. دا سوال خو هیڅ اوس مطرح نه دی چې مال د کم ځای او کومو وسایلو له لارې لاسته راځي. دا پوښتنه هم څوک نه کوي، بس دنیا لاسته راوړه. پوښتنه مه کوه چې د کم ځای نه او په کومو وسایلو دې لاسته راوړه. نو دنیا سره بې کچه مینه او محبت د اسلامی امت د زوال، د پستی او د انحطاط لوی لامل دی. دویم، د آخرت هیرول.
زمنګ د ژوند د تور طریقو په لیدلو سره. هر عاقل انسان دا په اسانه احساسولی شي چې موږ د آخرت په ژوند په حساب او کتاب او جزا او سزا باور او یقین نه لرو. د قیامت په ورځ چې د الله تعالی په وړاندې کوم حساب اخیستل کیږي او پوښتنه کیږي، له هغه څخه موږ سترګې پټې کړي دي. که د ذهن په پرده د هغه حساب څه لږ احساس شته، د هغه د لرې کولو کوشش هم کوه. همدا لامل دی چې نن موږ پستي او انحطاط سره مخ یو. آخرت مو هېر کړی دی. درېیم، منافقت او دوه مخي. په انفرادي او ټولنیزه توګه موږ د اسلام سره د وفاداري دعوه کوو او دین سره د مینې او تړاو اظهار کوو، خو په عملي توګه دې ته چمتو نه یو چې د ژوند هر اړخ او ګردې برخې د اسلام د مبارک دین سره سم کړو. په ژبه د اسلام او په عملي ژوند کې بیا د اسلام څخه لرې یو. همدا وجه ده چې په سیاسي او اجتماعي ستونزو کې زمنګ هیڅ رول او وزن نه ښکاري او په حقیقت کې شته دی هم نه، بلکه اخلاقي زوال او انحطاط خو زمنګ د کوک دیوال بنسټ هم نړولی دی. خو د تیارو په دې توره شپه کې د رڼا یو څرک تر سترګو شوی دی. هغه دا چې ځینې دیني جماعتونه او ډلې د الله د دین او کلمې د لوړولو هڅې او کوششونه کوي او بشمیره مخلص او بادر د ځوانان په پوره میړانه او جرأت سره د باطل په مقابل کې د حق بیرغ پورته کوي. د فساد په دې توپاني دور کې ما هم د عامو مسلمانانو د اصلاح په خاطر ژوند د نبوي لارښوونو په رڼا کې تاسو ته څو خپرونې جوړې کړي او دا به درته وړاندې کړم. زموږ له نظر ژوند یو مسلسل او مربوط سفر نوم دی چې دا درې پړاوونه لري. دنیا چې په دې کې موږ د پیدایښت څخه تر مرګه پورې اوسیږو، دویم برزخ له مرګ څخه وروسته د بیا ژوندي کېدو پورې وخت ته ویل کیږي، دریم آخرت د بیا ژوندي کېدو څخه شروع د حساب او کتاب او د الله تعالی فیصلو او د هغه وروسته په ټولو پړاوونو مشته. لومړنی باب دا دنیا ده. په دې باب کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دیارلس احادیث دي. د دې احادیثو په رڼا کې دا خبره څرګنده شوې چې د آخرت په مقابل کې د دنیا ژوند، مال او متاع څه حقیقت او څه حیثیت لري. د مال او دولت سره د بې کچې مینې نتایج او پایلې څه دي؟ په دین کې خرابی له کومې لارې راځي؟ د اسلامي امت د زوال اسباب او د هغې علاج، د دنیا سره د مینې انجام او پایلې، په نعمت او خوشحالي سره د ابتلا عبرتناکه واقعه. هوښیار سړی په دنیا کې محتاط ژوند کوي چې په آخرت کې کامیاب شي. د مؤمن لپاره په دنیا کې څنګه ژوند کول پکار دي؟ د مسلم حدیث دی. راوی د حدیث حضرت ابی هریره رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمای: قال رسول الله صلی الله علیه وسلم: الدنیا سجن المؤمن و جنت الكافر. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای: دنیا د مؤمن لپاره زندان او د کافر لپاره جنت. د ایمان د راوړلو سره دا لازمیږي چ انسان په خپل ټول ژوند کې ټول هغه پابندی او بندیزونه په خپل ځان لازم کړي چې الله او د الله رسول ور باندې عائد کړي دي. باید د حرام خوري، ظلم، رشوت، بی ایمانی، بدکاری، بی حیایی، دروغ، دوکې، خلکو د تکلیف رسولو، غلا، چور، چپاول، قتل او غارتګاری او ډاکې څخه ډډه وکړي
او هغه لوړ اخلاق خپل کړي د کومو چې د الله شریعت د خپلولو حکم کړی. چې ایمان راوړي دا به په ځان باندې مني. د دغو اصولو او احکامو پابند ژوند یې په زندان تعبیر کړی دی، ځکه مؤمن په دنیا کې آزاد او بې قید او شرط ژوند نه تیروي. د هر کار د کولو څخه مخکې هغه ته دا غور او فکر کول ضروری وي چې د دې کار په کولو سره خو به الله رب العزت خفه کیږي نه. د دې برعکس، د کافر فکر او عمل د دې ټولو بندیزونو او پابندیو څخه آزاد وي، او کافر سره نه د آخرت د ژوند څه تصور شته او نه د خپل د خالق په وړاندې د جواب ورکولو احساس. او هغه د حرام او حلال، روا او ناروا د توپیر پرته په دنیا کې خپل نفسانی لذت او بیمهار خواهشات پوره کوي. او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حدیث کې له همدې څخه په جنت سره تعبیر شوی. نو د مال سره لیونۍ مینه دا د هلاکت سبب دی. په دې هکله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تفصیلي حدیث شته، دا به واورو خو د یوې دمې نه وروسته. قدرمنو اورېدونکو، بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. د مال سره لیونۍ مینه د هلاکت سبب دی. د بخاري او د مسلم حدیث دی. راوی د حدیث حضرت عمر بن عوف رضی الله تعالی هغه فرمای ان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث ابا عبيده بن جراح الى البحرين ياتي بجزيتها، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو صالح اهل البحرين وامر عليهم العلاء بن حضرمي، فقدم ابو عبيده بمال من البحرين فسمعت الأنصار بقدوم أبي عبيدة فوافوا صلاة الفجر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف فتعرض له، فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين رآه ثم قال أظنكم سمعتم أن أبا عبيدة قدم بشيء من البحرين، فقالوا أجل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال فابشروا وأملوا ما يسركم، فوالله ما الفقر أخشى عليكم، ولكني أخشى عليكم أن تبسط الدنيا عليكم كما بسطت على من كان قبلكم، فتنافسوها كما تنافسوها وتهلككم كما أهلكتهم. رسول الله صلى الله عليه وسلم ابو عبيده بن جراح بحرين ته د جزيه دراوللو لپاره وليك. بحرين د فارس د خليج یو عربي هیواد دی چې وګړي مجوسیان ول. نبي کریم صلى الله عليه وسلم د هجرت په نهم کال په دې شرط د سولې تړون امضا کړ چې اسلامي حکومت د به دوی جزيه ورکوي. نو نبي کریم صلى الله عليه وسلم علا بن حضرمي د بحرین حاکم مقرر کله چې ابو عبیده بن جراح د جزیه د مال سره واپس مدینه منورې ته راغی چې هغه یو لکه اتیا زره درهم. نو د مدینې انصار د هغه د راتګ څخه خبر شول، نو هغوی د خپلو جماعتونو په ځای د سهار لمونځ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره په نبوي حرم کې ادا کړ. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د لمانځه څخه فارغ شو، هغوی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مخې ته حاضر شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې هغوی ولیدل موسکی شو او وی فرمایل زما په خیال تاسې اورېدلی دي چې ابو عبیده له بحرین څخه مالونه راوړي دي. هغوی ویل هو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم همداسې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل خوشحاله شئ او امیدوار اوسئ، ستاسې د خوشحالی او مسرت دور را روان دی. په الله قسم ما سره دا ویره نشته چې تاسې به فقیر او مفلس شئ. ف
فوالله ما الفقر اخشى عليكم. خدا ویره ده چې د دنیا د مال او دولت دروازې به په تاسې راخلاصې شي، لکه څنګه چې له تاسې څخه په مخکینیو قومونو راخلاصې شوي وي، او د همغو په څیر به د مال او دولت سره مینه کوي، او بیا به د دنیا په لاسته راوړلو کې یو د بل سره مقابله او منافسه کوي، لکه څنګه چې هغوی په خپلو کې مقابله کوله. او دا د دنیا د مال او دولت پراخي او ډیروالی او د هغه د لاسته راوړنې ډیر رغبت او مینه به تاسې همغسې تباه او هلاک کړي لکه څنګه چې له تاسې څخه وړاندې قومونه هلاک کړي. وتهلککم کما اهلکتهم، مطلب دا دی چې د تیرو قومونو د هلاکت او تباهی سبب دنیا پرستی. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل امت متوجه کړ، سینه چې تاسې خطرناک مرض د خپل هدف او مقصد څخه لرې نه کړئ، نو د مال او دولت سره د محبت او سهولتونو د فتنې څخه ډډه وکړئ، او که نه نو خپل هدف به هیر کړئ، خپل رب به هیر کړئ، او د غفلت او جهالت په تورو او تیارو کندو کې به سرګردانه تیندکونه خورئ، او د دنیا سره مینه او عشق به مو د تباهی او هلاکت سبب شي. د مال او دولت د ډیروالي او کثرت انجام اکثر بد او ناوړه وي. مالدار او دولتمند سړی باید د مال او دولت شر، فتنې او ابتلا ته متوجه، او د هغه د بد او خطرناک پای او انجام څخه باید ځان وژغوري. همدارنګه د ابو داود حدیث ده، راوی د حدیث حضرت صوبان رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمای قال رسول الله صلی الله علیه وسلم یوشک الامم ان تتداعى علیکم کما تتداعى الاکلة الى قصعتها. فقال قائل ومن قلة نحن یومئذ؟ قال بل انتم یومئذ کثیر ولكنكم غطاء كغصاء السيل ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم وليقذفن الله في قلوبكم الوهن. فقال قائل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وما الوهن؟ قال حب الدنيا وكراهية الموت. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي نږدې ده چې غیر مسلمان قومونه به ستاسې د مغلوبولو او ختمولو لپاره یو بل رابولي تر څو په تاسې حمله وکړي، لکه څنګه چې ډیر خوراک کوونکي یو بل دسترخوان ته د خوراک لپاره رابولي. یو سړي ویلي اید الله رسوله زموږ د تعداد د کمی له وجې به خلک په موږ حمله کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل تاسې به په هغه وخت کې د تعداد په لحاظ ډیر اوسئ، لیکن تاسې به د سیلاب د زګ په څیر بې وزنه او بې ارزښته اوسئ. الله تعالی به ستاسې د دښمن د زړو څخه ستاسې روب او هیبت ختم کړي، او ستاسې په زړونو کې به وهن واچوي. چا پوښتنه وکړه یا رسول الله وهن څه شی دی؟ محمد رسول الله وفرمایل وهن له دنیا سره مینه او له مرګ څخه کرکه او نفرت، لکه څنګه چې ډیر خواړه خوړونکي یو بل ته بلنه ورکوي او بیا ټول یو ځای په خوړو رولیږي، همدارنګه به غیر اسلامي هیوادونه او ادارې د اسلامي امت د محاصره کولو، ډارولو او ختمولو په خاطر یو بل ته دعوت او بلنه ورکوي. موږ او تاسو ولیدل د هغې لپاره به پلانګوزاري کوي او کمپاینونه به په لار اچوي، او د مسلمانانو د اجتماعي او سیاسي قوت د کمزوري کولو لپاره به د یو بل سره مرسته او تعاون کوي. د کفري قوتونو د دغه اتحاد او تعاون یوازینی محرک به دا وي چې اسلامي امت به د ژوند په هر ډګر کې د ذلت، خواري، انتشار، اختلاف، بد اخلاقي، ذهني انتشار، فکری او نظری الحاد، انحراف او بیلاری اخته شي. دا یو سرګند حقیقت دی.
چو کفری قوتونو او کافر قومونو زمن په دین تهذیب او تمدن او نظریاتو باندې د خپل ټول قوت سره حمله کړي. د غربي نړۍ وینز بیخونکی سپین فیل او د کمونست بلاک سور دیو د اسلامي امت څخه داسې خوفناک انتقام اخیستی چې د نړۍ په تاریخ کې مثال نه لري. په میلیونونو مسلمانان د کافرانه نظام په طوفاني سیلاب کې د خزلو په څیر بهیږي. په نړیوال سیاسي ډګر کې هیڅوک اسلامي امت ته په کم وزن او رول قائل نه دي او نه یې څوک په درناوي او احترام مجبور دي. اسلامي امت د خپلو حقوقو څخه خو لاس په سر کیدی نشي، ولې په مټ کې دومره زور او قوت نه لري چې د کوم ظالم څخه خپل حق ترلاسه کړي؟ سوال دا دی چې د اسلامي امت ولې دا حالت دی. جواب دا دی چې د مسلمانانو زړونه د الله د محبت څخه خالی او د دنیا په محبت آباد دي. د الله د دین د اقامې لپاره هڅه او کوشش او په دې لاره کې د ځان قرباني د دوی په ژوند کې تر لرې لرې هم په نظر نه راځي، بلکې دوی د مرګ له ویرې په لرزه دي چې حسینه د حق او باطل په جنګ کې ځان له لاسه ورنکړي. چې داسې وي نو دا د انحطاط ژوند. الله دې په موږ رحم وکړي. په بلې خپرونه کې به واورو چې د الله په وړاندې د دنیا حیثیت څه دی. نو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ.